ډېره مننه مهرباني پروفیسر صاحب د یو خبره ډېره ما ځان چې د خلکو ته ورسېږي تاسو په خپل خطاب کې د علامه اقبال او د خوشحال خان خټک دغه ورکو مثال ورکو چې دغه چې علامه اقبال د خوشحال خان خټک نه انسپایر و دغه شاعري ترجمه کړه خوشحال خان دغه علامه اقبال چې هغه اردو سپیچ و کشمیری و او دغه چې خوشحال خان بابا پښتون و نو دا څنګه کېدی شي چې یو اردو سپیچ یا کشمیری راپاسي او د پښتو هغه شاعر کاپي کوي دا سوال پیدا کېږي چې یو سړی په پنجابی فخر نه کوي او په افغانۍ فخر کوي هغې وجه دا وه چې هغه ته په هغې کې څه نه ښکارېدل د رنجیت سنګ نه علاوه ورته په کې څه نه ښکارېدل او په خوشحال بابا کې ورته ډېر څه ښکارېدل بیا دا چې هغه خپله وایي چې ما د میجر راوټي ایچ ای راوټي 100 نظمونه چې د خوشحال بابا ترجمه کړي وو هغه ما انګریزۍ کې لوستي دي بیا د هغه یو دوست و چې دا پراسیاب خټک صاحب مورنۍ نیکه و هغه و سجید ګل دا محراب ګل د هغې نه لیکلی شوی دی اقبال محراب هم هغه ځای ته وایي چې ته سجده کېږي که نه او سجید هم ډېر سجده کوي نو هغه به ورته د خوشحال بابا شعرونه ټرانسلیټ کول هغه دا واحد شاعر دی خوشحال بابا چې اقبال په فارسۍ کې هم لیکل کړي دي په اردو کې ورته هم ټریبیوټ پیش کړی دی په انګریزۍ کې هم بل یو شاعر داسې نشته چې هغه ورته په دریو ژبو کې ټریبیوټ نو هغې وجه دا وه چې هغه ډایجسټ کړی او بیا یې ریپروډیوس کړی یعنې سکلی او بیا یې چې دی نو په خپلو شعرونو کې د هغه رنګ ورکړی دا نه چې ټول شعرونه یې داسې د علامه اقبال 9.5 شعرونه دي په هغې کې 2.5 د خوشحال بابا د په ځمکه لیکلی شوي دي د هغه خیال دی د هغه فکر دی ډېره ډېره مننه پروفیسر صاحب الله دې عزت وکړه چمکني ټي وي زه په خبرو اترو باندې ډېره ډېره مننه مهرباني جي